السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بايوني ولك استاذ محمد كعازيريو وناسي جراني ولك شوكو سكي سميكم ولي سميكم جرد ليوي سيوي دي قدوتي سكي سري قدو سكي وقرد ما دي تسمو دينا ولا قداريكي لا بودي تنشا شغل لما قررت وماشي هو يا حيا اه يا ده قد لا دي يا بودي انا شو كما لوك कहां से आते हैं ये ابا انه ما ذكر بانغني وي منسكو منسكو بي اساس سروس ميلاويكو بھائی جمعات کی مرسو کو وصبر رہی جو نو بیٹا بال لالو کو کرکٹ امو کو او کو کرکٹ امو نکو کرکٹ کم ویلا کی براو لو کی کرکٹ امو نکو نو بس بیا بینا راو لو مارو مجھے مارو مارو نہیں یہ مزاق ہو رہا ہے ایک سیکنڈ ہاں بھائی نو سبا ہم پیپر دیا او سبق تناسی و سٹڈی کو دا شارٹ کوشن دی دمر لنگ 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 کوشن دی کنا دا یو لنگ کوشن دی کنا دیزنا والی دا یو پیج دا یو پیج اور دی سے پوری دا یو صرف لانگ کوشچن دی دا ما مونگ سایت گو اچھا لیکن دم را لانگ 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 کوشچن اس تو کلی کی حالا چرتا یو ما خولی کی دو ما خولی بسی گولا روح کاپی ڈکی کی مونگ سٹڈی ہوکو کسو ہوکو بس نو سٹڈی کو بیا روستا میلاوی گو ہاں بھائی نو سبا کو ممیاد کو اور روٹے ممو خوڑا لیتا ما ہم نحنیمی بجی دی تو امید لرم کو ویڈیو مواشوی ویڈیو لائک کیا چینل سبسکرائب کیا مونگ لیچے سے طرح کیا در حتلوں کی ویلیک انتظار کوئے والسلام